تازه خبر حنیف اتمر له وزارت خارجه څخه لری کیږي او پر ځای د مارشال فهیم زوی ټاکل کیږي. د چې د عبدالله عبدالله او اشرف غنی ترمنځ تازه بیا کومه هوکړه شوې ده څه ګنګوسی دي په دې ویډیو کې راسره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ. پر ټولنیزو رسنیو د شته ګنګوسو اړوند ویل شوي دي چې د ولسمشر اشرف غنی او د مصالحي عالي شورا د مشر ډاکټر عبدالله عبدالله ترمنځ د سیاسي هوکړې اړوند پر یوه کلیدي وزارت جوړجاړی او خبرې روانې دي. دا معلوماتو اړوند ویل شوي دي چې ښایي د محمد قسیم فهیم زوی ادیب فهیم د بهرنیو چارو د اوسني وزیر محمد حنیف پر ځای وټاکل شي. تر اوسه رسمي سرچینو په دې اړه تازه څه نه دي ویلي، خو کله چې ولسمشر غنی د کورنیو چارو وزیر مسعود انرابي له دندې ګوښه کړ نو د مصالحي عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله ورته غبرګون وښود او د ولسمشر غنی یا د پریکړې د سیاسي هوکړې سره په ټکر کې وبلله. د تیر ولسمشریزو ټاکنو له کړکېچن کېدو وروسته د تیرې روژې میاشت کې د ولسمشر غنی او ډاکټر عبدالله عبدالله ترمنځ سیاسي هوکړه وشوه چې په پایله کې د کابینې ځینې وزارتونه او نورې مهمې څوکۍ سره وویشل شولې. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو تر پایه راسلې لیدلې وي، که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.